د نورستان په برګمټال کې د اپسې کله چې نږدې نمایي خلک د اپینو په نشه روږدي شوي دي. وایي په خوا کلونو کې به اپین ناروغانو ته د درد آرامولو لپاره ورکول، خو وروسته د معتادۍ تر کچې ورسېدل او بیا یې د پرېښودلو لاره نه ورتلله. اپین چې دی دا دوایي په دغه باندې خلک استعمالوي، کله چې استعمالوي لکه بره طرف ته لاړ شي دا مواد مخدر باندې دی باندې هغه اخته شي، بیا هغه پرېښوستل دا ټولو نه مواد مخدر نه ټولو نه دا پرېښودل دا ګران دی. دا هر شی پرېښودی شي خو دا افیون چې دا پرېښودل خلکو ته ډېر مشکل رسي. دې سیمې ته د ولسوالۍ له بازاره 2 ساعته د موټر لاره ده. اوسیدونکي وایي په کورونو کې داسې ناروغان هم شته دی چې میاشتې میاشتې په کټونو کې پراته دي، ځکه ښکته د وړلو وس نشته. په کلی کې د روغتیایي مرکز لوحه لګېدلې خو له اوله سره دې سیمه کې کلینیک نشته دی. د کلي په ډېرو کورونو کې مېرمنې، ماشومان او سړي په ګډه د اپینو نشه کوي، داسې چې اپین په سکروټ اوږدي او په نري پیپې لکه د سګرټ څکي. وایي اپین دغې سیمې ته نږدې له بدخشانه راوړل کېږي او د سیمې خلک دومره معتاد دي چې په غواګانو یخلي. دا مصیبت چې کله یو تاجر راشي هغوی دپاره غوا جمع کوي، ډېر خلک نه جمع کېږي. یو کس چې دی هغه ښکلی ښکلی غوا 50,000 افغانۍ یو لک روپۍ افغانۍ غوا په افیونو باندې خرڅوي. نه ماشومانو له شیدو په غم کې دی، نه ډوډۍ په غم کې دی. هغه عمل چې ما خو مخکې یادونه وکړه که نه 400 نه هم اورېدلی دی. ورو کوم نوي نسل چې د رازوان چې هغه هم دی کې معتاد ځان معتادوي. بس زه ډېر اخدین اندېښمن یم چې بس دا ورو ورو زیاتېږي، بس د خلکو باندې اغېز بد اغېزه کوي. بس د که څه هم موږ هڅه وکړه چې ځینې داسې کسان تصویر کړو چې د اپینو د خوړلو او څښلو نشه څنګه کوي، خو سیمه کې ولسی خلکو د تصویر اخیستو اجازه نه راکوله او دا یې د ځانونو لپاره شرم ګاڼه. دا په نورستان کې لومړنی کلی دی چې د اوسیدونکو یوه لویه برخه په نشه یي توکو معتاده ده. ځایي خلک وایي ولسمشر محمد اشرف غنیم دغه کلي ته د هغه قربانیانو سره د خواخوږۍ لپاره ورغلی و چې واورې لاندې ستلی و او لسګونه کسان پکې مړه وو. وایي دغلته د معتادینو د درملنې لپاره د ځانګړي روغتون ژمنه وکړه خو تر اوسه نه ده پوره کړې. دا چې د ښاغلي ولسمشر پریکړه هم وه، هماغه ځای کې د اعلان کړې وه. موږ په رسمي مجالسو کې او په رسمي شکل په کراتو د وزارت مقام سره موضوع شریکه کړې ده، نو د بودیجې د کمبخت له وجې نه یې البته هغوی موږ سره دا خبره کړې ده چې تر اوسه پورې نه دی فعال شوی. ولی موږ په د خپل تاریخ نه دا موضوع د عامې روغتیا د محترم وزارت سره شریکه کړې ده. معلومه نه ده چې روغتون به جوړ شي او که نه، خو د برګمټال ولسوالۍ په مرکزي روغتیایي مرکز کې هم د درملنې لپاره سهولتونه نشته. روغتون لس بستره دی خو 15 یې فعال دي او نیوکې دي چې ناروغانو ته دارو درمل هماغسې چې اړتیا ده نه رسېږي. سر درد او خېټه درد ټول یو قسم ګولې دی، یو بوتل باندې راوړي بس هغه ملاویږي، نور څه شی پکې نشته دلته. وایي ځکه خو د اپسې کلي سره سره په ډېرو نورو ساحو کې هم ناروغانو ته د درد کمولو لپاره اپین او نور نشه یي توکي ورکول کېږي او همدا لامل دی چې وروسته معتادېږي. د نورستان د روغتیا ریاست په برګمټال کې دغه ستونزې مني او وایي د دوی شته امکانات بسنه نه کوي.